ملګرو په نننۍ ویډیو کې در سره د مینو خان کوم اوریجنل ویډیو چې وایرل شوی ده هغه در سره شیر کوم. د ټولو نه مخکې راشئ او هغه ویډیو یې وګورئ. غاړه راکه چې وچاړم در ولې غاړه در کومه چې وچاړم در ته نو څنګه غاړه در کوم؟ زه خو دې ځای کې یم ته هلته شابه وچاړه راته پنشمنت کې. لاسونه کولوکه اسې لاسونه کولوکه داسې تخته تخته پاسه شابه وچاړه بچي مینو تا له ډېر خوند درکې ستا ته دا غافه ما دا دا ایلیو یو نه پنشمنت کاوه. انو کوم بل ویډیو چې هغه هم تاسو کته یعنی که تاسو خیال وي د پرون راهیسی په سوشل میډیا باندې یو بکواس یو غویمه سیره په سیرب دا جوړه ده چې د مینو خان داسې قسمه ویډیو وایرل شو داسې قسمه ویډیو وایرل شو یعنی بل څه نشته خو سیرب په دې باندې بحث کیږي. مونږ د دې کم تفصیل چې دی هغه په یو درې څلور ویډیو کې تاسو سره هغه مکمل شیر کړی دی او دې نه علاوه کم کسان چې په هغو پسې ویډیو کړې وي کم د بدنامولو دپاره دې نه علاوه نور کم داسې بدنامۍ چې لکه د سوشل میډیا د لارې ورکه شي د ټیک ټاک د لارې ورکه شي یعنې دښمنانو کم خپل خپلوان دا هر څوک لري هغې باندې زه خبره نه کول غواړم. یعنی خو که تاسو خیال وي لکه مینو خان تر اوسه پورې داسې غلطه ویډیو لا نه ده جوړه کړې بلکې حالانکې کوم ویډیو چې په هغې پسې تپلی شوې ده په کم کې چې ویلی کېږي چې دا د مینو خان ویډیو ده نو هغه مونږ تاسو ته ویلي وو چې مکمل کم تاسو ته په سکرین باندې هم ښکاري چې د دې ویډیو دې نه علاوه که د مینو خان ویډیو تاسو راوالی او دواړه میچ کوي نو په هغې کې واضحه پاره ښکاري ځکه په یو کې مینو خان کومه باډي چې د دې نه علاوه په دې بل کې ده دا بله ویډیو اوس ته کم ځای ده اوس په زیات خلک دا وایي نو دا چې کم دی هغه مونږ وکتو ما یو چینل وکتو د هغې باندې نن نه اته میاشتې مخکې اپلوډ کړی شوی وه او هغه چې کم دی یو انډین چینل و دا ویډیو چې دا هغه هم یو انډین ده که مونږ وګورو لکه مونږ به یوازې مینو خان وانو نو دین علاوه نور کم د پښتو داسې فنکاران یا داسې کم سوشل ورکر مشهور خلک چې دي په هغو باندې هم داسې الزامات لګي خلک یې دغسې بدنامۍ مختلف قسمه ویډیو چې کم دی هغه دغسې ټیک ټاک یا دغه ته اپلوډ کوي شکل به د بل چا وي خوسې معمولي به ورسره میچ کیږي نو خلک به روالي وایي بایا دا د پلانکي سړي وایي ویډیو وایرل شوه. ډېره زیاته غلطه خبره ده تاسو ټولو ته یو ځل بیا ویم چې په فیسبوک او د دې ګروپونو مروپونو نه نور قدار شي او دا پوسټونه پکې مه کوئ چې مونږ ته لینک راولېږئ او انباکس ته راشئ او دا وکئ او دا وکئ نو پلیز برای مهرباني د چا عزت چې کم دی هغه مه خرابوئ د چا د عزت سودا هغه مه کوئ. دغه ویډیو به تاسو سره م شریک کړه امید لرم ویډیو به خوښه شوي که ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کوئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره دا.